ستړي مشه د ډیوا قدرمنو کتونکو او لیدونکو واشنگتن ډي سي نه زه وکیل خان یم د امریکا د کانګرس ودانې ته مخامخ ناس یو او را سره ناس نه وتلې هنرمند یو ډیر لوی نوم دی د پښتو ډرامو د سټیج پروګرامونو او د کامیډي په د کامیډي بچا وته هم ویل کیږي اسماعیل شاهد صاحب بابو امریکا ته په خیر راغلی ځل بیا او واشنگتن ډي سي ته ډیر مننه الله دې خوشاله او آباد ساته زنده آباد اوسې بس خبرې خو ما ته ډېرې کولی په دغه باندې په موبایل باندې خو به زمونږ لکه واټسپ باندې به مې خبرې کولی یا به تا ټېلیفون وکړو یا به ما ټېلیفون وکړو خو هغه خبره چې مالیار د امریکا به څنګه چل امریکا څنګه ماشاءالله دوی ډېره ښه ده ډېره زیاته ښه ده بل دا دی چې دلته د انسان قدر ډېر زیات دی بل دا دی چې د فنکارانو دا خلک قدر کوي زیات تر قدر چې کوي کنه دغه خلک چر چرته لاړی امریکې کې چر چرته لاړی یاره چې زه خو ډېر وګرځېدم داسې خو ما لیلې کسې اټلانټا تا جورجیا ته لاړی جورجیا ته هغه ځینه بیا چې دی نو ما لیلې بیا یوستن ته راغم ټیکسس ټیکسس در کنه چې ټیکسس ته بیا د هغه ځینه چې کوم بیا سن انتونیا ته لکه ځینه کته دي کنه بیا د هغه ځینه بیا چې دی نو واپس نیویارک ته راغم د نیویارک نه بیا زه لاړم فلوریډا ته دي فلوریډا لاړم او نن داري واشنگتن ډي سي ورجینیا ورجینیا د سټیټونو خو په امریکا کې نه دي کتلي حقیقت دی دلته چې چان ته بوزو کوم کنه زموږ سټیټس دلته چا ونه کته مې لاله کته سره مو دا شو دا ما تقریبا یعنی وی زما تقریبا دلته دیار لس کال او څور لس کال او څو په شل کال مې جوړ نو ما چې ودا کم ځای نه ما یاد کړ کنه وی خدای راستي کې وته ته نه دې وی مون دلته اوسې کو مو دې خلکو سره ما ورته یو خبره کوم دا څه خبره ځکه سیدا چې زموږ پاکستان کې ملي یو سره په پښتونخوا کې اوسې ګیلته نو کله هغه ته و کراچۍ ته نه ولا نیم تل الکه مری دې کته ولا وی نیم تل نه سواتر قسم دې ولا نو داسې خلک شې دې نه دې کته او شکر الحمدلله الله پاک په موږ باندې د خپل پاکستان د غزینم چې ځاغه چترال او لکه سنومونه بچالو او چې څومره نمونه دی او مشهور دی هغه زینو د موږ تلو او دلته امریکای ته راغلی امریکا خو چې په دماغ 50 سټیټس دي کې څو یو پنځوس دي کنه چې نو په یو پنځوس دا څو کته چې او یو سټیټس دي کوم دي د پاکستان عمره دي نو دا پاکستان سټیټونه داسې دي چې هغه د پاکستان نه لوی دي چې کنه زه مو په غی کې نه نه ولس لس ګنټې مالې په جاز کې سفر دي مې داسې دي الکه دا امریکا مخه خوا کنه دا ماشه ډیر زبردست مړه په کې سپر طاقت دي سپر طاقت الله دی او مالې د الله پاک به مالې دنیا پیدا کړې ده په دنیا کې مالې ملکونه پیدا کړې دي نو په ملکونو کې دی کې ګوره شک نشته چې سپر طاقت امریکا دا او دا راته وای بابو په امریکا کې کم ځای خوښ شو لکه مطلب دوی مو چې کوم ځای ته لاړم چې کنه بیا بات دی نیویارک خپل دغه باندې ډېر ښکلی دی ټیک دی چې رش ډېر زیات دی بلډینګونه ډېر اوچت دي خو صفائی بیا ته ګورې نو دوی هم چې کوم ځای ته ځای ته کنه بس خون بدل نه درکې ته به خدای دا داغې نه داسې ښایسته دی چې بیا بل ځای ته لاړ شو دا خو داغه نه دا ښایسته نو په سر او خپې نه پوهېږو چې اوس کوم یو ته ښه وایو لکه دا یو د بل نخولې یو چې به د کلی بل دا چې صفایي باره کې بزدا دا خبره کوم چې دا باته ته اوس په موټر وای باندې مونږ روان یو مونږ دومره مزل کو موټر وای باندې چې د نیویارک نوالا لکه تر او هایو چې کوم او هایو پورې بالکل دا خو ډیر مزل لګا دا کوم چې د پښتونخوانه لکه د پښتونخوانه چې څوک دغه ته زیدا کراچۍ ته نو دومره مزل هم په جی ټی روډ باندې په جی ټی روډ یا ته ځی کنه نو خو مونږ په دې ګاډي کې ستړي شو شکر دې فرهاد را سره نو فرهاد ماشا الله یو خو بس سوبر ګړګړ ګاډي و سره کنه ګاډي ماشا الله چې دا ګاډي زما خل چې ګاډي کې مونږ لاړو دا زما خل په پاکستان کې 15 کروڑ روپو پورې ودا ګاډي وی دلته خو بس تقریبا بس دا سي صحیح لکونه دي خو ګاډه خدای ته وي بابو خلکو باندې ګرځي پښتنو سره ملاويږي خلک سوي اسماعیل شاهد بابو نمبر ښکاله مې اوس دا ذکر کړل سلويخ زرا دوغان مې سپین کړل مستا غونته او ګوډه ښکاله مې ساتو چې سلويخ څنګه یې مې خوګوي خو دا امریکای خو چې زې ما چلته نو لیدل ماشاءالله خو قدر په داخله کې عزت هم کې یوم یو خو روټه تر کاږي بل بل خو روټه تر کاږي پر روټو باندې ستړی استومانه کم لیونی سپیل نه کوم اله که بس ته کنه نه شو خړې ما ماړی یو کنه نه یار دام چاله روړی مې نشم نه وې دام روړی چاله دي ها نو بس بیا ولا خلک مینه کوي خیال ساتي ډیر زیات ډیر مینه کوي
لکه زمان من سر خوشی دی چه پخت پختون کوی که دن نم دیکن نه چه پختو وی نو هغه به ما پیژنې تاسو پیژنې تاسو مینه کوي او ډیره زیات د زړه نه مینه کوي الله دې د خلکو قدر وکړي الله دې ول نور عزتونه دې ټولو لور کوي چې زما خو والله چې زه بعضې ټایم کې زه الله ته زه بې جاړم زه یم یا الله دا تا ما به څنګه مین کړي دي دا څومره مین دي د یو څیز به خوري د خولې دغه وایي چې زه څه وکړم چې زه دلته دا ورکړم دا والي دي دا وخورئ دي بس خدای دې وسره خو کې دي ټولو سره دي او ګرخانه تا سره دي بابو تا سره دي خدای خو کې تاسو چې کوم تاسو ډېر لوی والي چې ګور ته تراله واشنگتن ڈی سی کې موږ د امریکای د کانګرس ودانه مخه ته ناسو څو قدمه کړنه وایټ هاوس ته او زموږ دفتر وایس اف امریکا هم په څو قدمه کې دلته کې موږ ناسو دلته کې او ډیر زیات ته خوشاله یم چې په امریکا کې وینم او اوس پلانونه سړي سبا کوي راتلونکي کې څه پروګرامونه لري ځکه والله چې بس پروګرامونه دا دي چې علمځه په کومه لاله کاغذ کې شوګانو کې په دغه کې ډیر خلاړي ته خو وی په کې بالکل هغه کې وی سپر هټ لاړي بس موږ په دې خوشحالي کې چې زموږ شوله دا خلق راشي ها زمون نور غرض دمر نه زمون غرض دی چې موږ لا دا خلق راشي او خلکو ته دا پته ولګي چې را دا خلق لاړه چې دی به څنګه راځي کنه موږ خوب ملای جاسوسي ده زما نو بل دا غي دا دغه کې چې شوګان زمون ډېر خلاړي او سلام دی وي کې دې چې تاسو رابطه کړی مې د ورجینیا کې پروګرام جوړی په ورجینیا کې بالکل دا سره دا کړي کړه نه هغه کې په خلاص او خلک دا تاسو کوم چې بابو کله پورې په امریکا کې نو بس ولا زیات خو نشو ساری دی کنه کارونه هم نیمګړې پری کارونه هم دی کنال تا او که ژوند او زندگی وا او د الله رضا وا او الله ویل چې زه خیره دوباره هم راځم بیا به مرادو نو فرحات خو راته ویل وی نه او زه خو دې نه پریدم فرحات نو بیخی نه پری فرحات نو بیخی نه پری فرحات ملګری دې موږ سره زما خپل کتون کولې دل کو توه ما بابو سره راغله بابو اسماعیل شاهد صاحب بابو تر موږ د مینې نه د احترام نه متم وای او دغه شانتي خپل بچی مو ته بابو وی نو په دې وجه موږ اسماعیل شاهد صاحب ته کوم نه بابو وایو خو خیر فرحات سره راغله د نیویارک نن ور ډیر زیات تیز نو کیدی چې موږ کله چشمه اچو کله وباسو کله وریشی او کله لغشی نو تاسو ماین کاوه ما خپکیږه ما موږ کې باندې کې تاسو مګوینې نه نو په دې وجه باندې ها نو دا نه توه بابو چې پاکستان کې نو الټرنټ کم نه راغلي خپل کارونه هم روان کړو په خوا خو د پی ټی وی دورو د دغه دورو مختلف د سرکاري ټی وی انو اوس د سی ډی انو مختلف بیا ور پسې کم نه د انټرنیټ دور د ډیجیټل دور نو څنګه تاسو کار وسر سمره بدل بس والله کارونه مارونه خپل ته فنکار غریب او غر کو تباه دي الله دې په رحم وکي ډیر خخ فنکاران دي ډیر زبردست فنکاران دي او غریبانان غر کو تباه حکومت ته پکار دی چې ارسه پریخې و دغه خلکو کې کم از کم دومره قدرې کوله دومره دغه مدد کوله چې دغه بچو د پاره خو کم از کم هغه څنګه اوړه غوړي چینی دا خو اوړه شوې کړه نو حکومت مدد دی مکمل مدد دی فنکاران په خپل کې سمره یو موټی حکومت فنکاران یو خو نه دی کړه اوس ګورو دي کوم داسې کار دی چې زه یو ډرامه کوم نو ما سره زوس درام کوم سوچ کوم چې ما سره په هغه کې به تقریبا یو شپږ تنان بلګي یا واته تنان لګي یا بل لس تنان لګي نو چې اوس لس تنان لګي او درې نیم زره تنان دي کنه نو هغه بیا ما نن پکې ګلې کې دا سړې دې بلکې هغه شتې دې او موږ پکې نه لې او ته کنه لکه دا ما کې فلم کې ها دا عمدا وی کنه لکه زم نو څه دې لري کوم یا ته څه کوم دا ټول په نجې کې دې پوچھ سو ڈرامی کے سو بھی ہو جی کے مشغولی سو بل جی کے اگر تین نہ ختم جو سیوا زمون نہ ملے لے کٹ کٹ چکے کی گی لگے تاریخ شاہد زما بچن بلاوا اگر ملے لے کدا غدا غا پروڈکشن نوان دے اگر تک کٹ چکے کی گی زت لک مصروف را مصروف ہم یو خوازم بل خوازم کرا نو پدی وجہ غس مام نم لک سٹاف شو ویزے کہ جو زاغ زما دو میں شفدل تو بالکری بند نو ظاہر خبر ہے چھ کار کو بند شو جو چھ کار بند شو نہ چھ کم خلق ما سدا لکه کار کوي نو دا غي مغت په پیسې زما په وجه باندې الله دې فضل او کرم کې غيبي ثواب دی الله تاسو چې څه په دې خبرونه دي مرکه یا دې بیلنس کول لپاره په دې متوازنه حکومت خو په دې رستو کې چې کم نه نه فنکارانو ته ډیر زړه دغه بالکل جی دای ور کړی وي ډیر زړه والا ور کوي
تقريبا اتم یاشتي ها او اتم یاشتي هغه نه پس بر بیا بیا ودشو هغه اتس د فنکارانو کوم تنظیم کوم اسوسییشن شته یا اتحادیه یی د تنظیمونه منظیمونه سي غپ زکو وته ویما ها چې تنظیم سکول یی هغه تنظیم خپل ځان د پاره هغه کټر نشي کولې ځکه چې سپورټ نشته ها د تنظیم سره جوړجن تنظیم تاسو له کوم تنظیم خو په چې دینو د دا خلق چې دا کم خلق دي ابهره له چلی کنه زه فنکار به څنګه په خپل به څنګه چلی بل هغه سہولیات نشته چې فنکار مطلب دا وي چې زه په خپل ادا کار کو کنه سرحال مسترحال مطلب په کار دار چې موږ ته فری کړی او راځي مړ په ځان له بچول لري ته ګټي او خپل یو فنکار ته حواله کړی چې دې سره به زموږ نو کار نشي دا متاوله درک دومره کوي چې د بجلی دا بل کنه که څه ټیکس میکس دی دا ادا کوي او که دغه مینټیننس مطلب لري کنه که څه خراب را خراب شي د دې به تاسو ذمہوار تاسو به کوئی زموږ په کار نیتا رونی سي دا چا بي والی او تکړه شي یو تکړه سره نو یو فنکار ته واله زکه چې دا شي د فنکار دی دا د فنکار دی ما په سیرین کو نه کوي اسمه تراشه کنه که راځم خو خبره خو مغه یو د کنه چې دومره په پیسې را کوي او دومره بدا کوي نو بیا زه تاسو سره درشم ها صحیح دا خو دا خبر شي اسمه اسمه چې تاسو دا کول غواړم چې امریکای ته راتګ نړوان دي امیا کوم تل توشو پس باندې کار کو سب کوم ډراما کوم نو ډرامې خو زما اوس د خیره سره اوس ریلیز شو د کانګړې پټس کې لاړی پټا ګراما ها دی پسې زما دنګي رای سار کې دا زما دویما ډراما د اور پسې ده ام ټي شاید باندې مطلب دا زمونږ شکه به ګوري چټل یوټیوب کوم چینل باندې ام ټي شاید یوټیوب چینل باندې کنه ام ټي شاید یوټیوب چینل باندې بابو چې مات وډا می ډرامې ریلیز شي وي نه دا اوس یو ډرامې ریلیز د کانګړې پټس کې لاړې بټګرام پرون ریلیز شو پرون ریلیز شي وي دا ور پسې چې کوم دویما زما ډراما ده نو دنګي رای سار کې دنګي رای سار کې نو بل زه خو د خپل ویور سم نه چې دی هغه ته مې ضرور دا ام ټي شاید یوټیوب چینل ملمانو سي ان شاء الله تعالی چې ګوري نیکس ډبل ډرامه وګوري خیر خپل راي ور کوي موږ خپل کوشش کو دومره محدود حالات کې موږ خپل کوشش کو د خلکو د عوامو د خندا د پاره د خوشحالو له د پاره باقي زه دانش ميله دا تاسو ویلې چې کوم حد پورې موږ د خلکو په مخ مسکار راوسته څومره موږ پکې کامیاب شو څومره موږ ملل له خپل مهنت کو هغه مهنت زموږ خلانو خلانو هغه عوامو ته موږ پرې خو دا عوام سوي کنه بالکل عوام سوي او د عوامو او اسمه چې سپ تاسو خپل چینل هم ویلې چې دغه چینل دی او امریکا کې ریکارډینګ کوي کنه 50 کیلو باندې او چې د ګیم کنه ټک ټک کوم خپل ام ټي شاید پروډکشن نه پاره لګیم او ام ټي شاید پروډکشن د یوټیوب چینل باندې څنګه چې تاسو لندن ته تللی لندن کې ریکارډینګ کوي او تاسو ریکارډینګ باندې روان دي کوم ټک ټک کوم ها دغه هم تاسو په دغه باندې ان شاء الله تعالی ام ټي شاید د یوټیوب چینل باندې ان شاء الله زما د هر څه څومره اکټیویټیز یا څومره زما ډرامې دي څومره چې زما مطلب دی دلته د خلکو نه تپوسونه دي نو ان شاء الله په دې چینل باندې راځي ام ټي شاهد یوټیوب چینل ضرور مطلب یې یاد ساته ځان سره یاد ساته اش مال چې تاسو دغه ترازو تاسو ځنې کارکدارونو ترازو او هغه میخه د چاته فریقی دی نو میخه کوم دی میخه فریقی دی راغله زه د پنځیستو کوم دی مالک په ځان سره ګپ نه کوم لا وایا او کدام را یې دا واد او کنه یې بیخی مړایا خو میخه خو نشو په خوده خو شو کو سکولم جوړ کو او بس لګیو خپل واش کو خو څه کې مونږه لګې پیکوري مې کولې لګې زیات کې چې سموسي او پایم به ان شاء الله لګ زیات زکه خرڅو چې ګرا نه ګران دی جا خر کو تباش او دې کې نادم او دې په ټول دنیا کې کې اک یو پیس دی اک یو پیس ګلبالی ها ګلبالو مولا دی په دې وڅټ دا وای الله دی وبخي الله دی وبخي اوس په سچ سره څنګه تا نارغور دی غریب خو مطلب دنداسې په تا نارغور اسه اسمه چې په دې خلک وچ تاسو په هغه وقلو تفقولو سره ډیر خراب کړو یا رجی نه دا څه چل نه دی دا خو باندې خې جو ډرامو وا وا ډاکټر خو جی نو او ما سره ما لیلا کا ګرځي دو ظاهره خبر از لما خو ډیر خمر ګره ما لا دی وبخي الله دې جنتونه نصیب کی غریب انسان لکه زم ټول غریبانان یو او فنکار حقیقت دا تایم جی فنکار وبد بیمار شو منډ تړل مل ډیر والا خدا ارس چې کوم دی خو الله سره دی د مرګ ارس کولې چې لري خو مرګ نشي رہی سارولې موږ په کوشش په لمن ډیر وته والے او خلک دا وی کنه وی دا وی چې ستاده لاس مړ دی ډیر راته وله الکه خو نه بس ما لاس څنګه مړ او یو ځل لا نه غلطی چې
اغلتي دا و چزو یو سٹیج دغه کنه ملي سٹیج باندې لکه پروگرام د سٹیج پروگرام او زوازونه هه ګول بالو ګول بالو ګول بالی کوم خدای پاک ګول بالی اول چې خلک چې دی وای زای کنه دا خاکه شروع کوي کنه د خپل نیک بختو نو مې یاره زو خوامه سره به یو هغه ایک ټایم کې خبرې نه کو کنه لا یو یو قسم له پروګرام دی نو بس ګول ګول والی نه چې ډېر را لڅړې کې څنګه ور روانې دم بار واپس دې کرا نیکو کنه چې یو ولې مثال چې کومه له سره غلې ونه عوامو نه دې خپې نه مرونی چې دې خپې نه مرونی او داسې می چرلو لا باندې چا خو پیځه اوه ولې نه پیځه دا باندې چا غونډې په وا کړې ده تا وا خیره تا وا تا عمر تا اوس پټ کې کړې مې ورسم تا وی کوم غم تا وی کو دا کمی سم ته ته دا لکه په وته دې کله دومره می سپیډ کې کړې اوس دا سه سپیډ کې دا وی کوم خو سپک سپک تا وی کوم په چوي مکه تو هغه سپلو نه وته سپلای می لاس کې سپلای می لاس کې وته ستین نه لاندې پروت خدای پاک څه سړی څه شو غادي غوګل سړی نشته سپلای می لاس کې چومې کې ستین نه لاندې پروت هغه هم مل خدای دې بي خو نه با صدقه او خلکو لاسونو پلا کو لغي ته خو نو غاغي وکدا پیدا چرته خاکا ونه وې دا د خاکي جوړي یو حصہ وا بس با خو په غلې شوم او دې مور پوچم او بس بیا مې مړه خدای نه بختا نو ما بیا راته څو کې راته څو ویلې نو بس د تاو ما کنه لګ یو خبرې اسمه چې څنګه خبرې کو کې دي چې سم چې د انور به پریوزي ادم د ستر کې به مو څو کولی زو ستر کې نشم غړو انور ډیر زیات تیز دی خو کیسه خبرې دومره ډېرې دي خو تاسو یو اغرولو زما پیډار په ما باندې شي پمانی نا جوګی دی کی تا مانی نا جوګی چې ټیک به به باندې چې کات کوم چې پیلار ما مانی چې پیړو نمشنا صاحب نمشنا الله دې کازی مولا صاحب وبخي الله دې جنت زنګ استاد وي دا چې سکول کې استاد خو دا چې زنګ په دې فیلډ کې استاد دا سټریس پاس نه دی دا به مونږه کازی مولا به مونږ پویو چې دې ټیک له زور ور کدی له زور ور کدی له دا معنی به بدلیږي چې ته دا سي وکړې نو دا غنه مونږ ډیر زکر کړی جاي الله دې هغه دنیا خیر کړي الله دې جنتونه نصیب کړي او الله دې قبر بس د جنت د باغچو باغچه کړي بس دې دواګانې کړې صحیح مننه دواګانې وته کوي اسمه چې سب دا دومره کردارونه د مختلف اوازونه تاسو اواز به خپل اخره کې برته یو زمزمم کوي خو دا خبر دا ټول خلک تیریږي په لاره باندې ګوري چې اسمه چې سب چې کله سره روان دي موږ د امریکای د کانګرس ودانې مخ چې دا دومره خلک ګدري ګ بیا روان دي او سوشې به روان دي د امریکای د کانګرس ځنی غړي د تراله د ودري تاسو یو سوشې به تاسو به خیال نو هغه مراد تل کې تماشې ته موږ ته د فایل نو سره لګیاو خو انیوي دا دومره کردارونه دا دومره یا خدا دا دې کړه کې کې مینه فارغ شي دا چې دا اکیډمانی مکیډمانی خو خیر پاکستان کې مشکل ده انډیا کې دا شي نه بیا هم شته دا غي د پاره مل له کا طریقه دا څو کو دا به دا بيدا پاکستان کې نشته بس هر سړی په خپل یو اکیډمي ده ها بس خپل ځان نه چې سروخ کړ بس نو کلی نو دا رنجي دا د چې اکټینګ تر خیر زم ډیر شوق او دا نه چې شوق هم نو خو مین شی چې کوم دی هغه دا دی جی چې دا خدا داد لکه دا الله طرف ګارډ شي کنه نو زیات تر د برنه ما ملوا ها او نور دا دی چې شوق مو دی شوق وي او بل دا دی چې زه خو بل لکه چرو کې پاتې مې لکه ډی سیف سره عمر ما تقریبا 27 سال سرویس مې کړې لکه نو کریم کړې دا جی نو دا دی چې هغه ځکه به لکه کچره وي کنه عدالتونو کې پاتې یو ډېر پاتې یو نو هغه کې به ملې لا خلک ملک بچ راغ کنه نو ما مت پکې بل راځي خلک راغ چې دا غي به ملې کنه او تاسو ساجي به وانت سکای کې به دا خبرې بیا قدرتي به وي دا نه چې هغه به جوړولې ما به ویلې را تا کردار کوم به تاسو دا به شاد خبرو کوم دا هغه بابا ولا بابا سره تاسو کشرو بابا هغه کشرو تا بابا ومراتلو هغه بابا چې کومونو به عزیز جان صاحب عزیزیه سبا ڈراما کولا همین کما سے لکھلا اخر لکوال لازم ډیر زبردست مطلب دا چې دانه چې هغه کمال زما کمال نه چې هغه کې مطلب دا یو ټیم ورک دی بالکل بشکره ټیم ورک دی چې خ ډایریکټر دی خ مطلب یې لکه پروڈیوسر یا کنه خ چې دین رائټر وی لکه پاګی خ کیمرا مین وی خ ایکټر یو سره موږ بزان بم یاد کو دا ټیګر چې موږ هم پکې لګې سوي نو هغه بابا چې کوم نو هغه بابا به مال راتلو خو دا هغه
سلو خبري كل دير زياتي ها بس ما هي راس موته كثير ما كثرت تشانس ملو شو كان لي دي ها بابا دغت كردار ما كثرت ملو شو نير دا بس ان شاء الله ددا دغه بكابي كوم سي ها نو بابا براغ سلام مم جاجون اس السلام عليكم صابه اون خطا كاو لكدير لكدير دغه سرا اغه شي چې کم دینو به ثابه دی ما را وختو ما تر مناسب بیا چای مې می پوس کلی کنه به په د وسه چې بده وسلو هغه ما ول ورکو غریب به منه دغه وته کنه خیر به وو او زوی چې کم دی وکیل سر منشي نو ما ویله مې خپل دی په باسه د پلان دی کنه بیا مې را وختو نو ما وی ګور دا ستا پلان دی تاسو ګور دا د خپل تاسو دا یو پلان ویر وی څوک بس دا د منې کیږه ما ډیر وته ډیر بار علاقه د غی خپل کورونه خبرې ده نه کو غی په شمون ته پته نه چي تاسو هغه رول تاسو په ډرامه کې بیا و پاو ا نو بدی عزیز جان سه بو وختم نو عزیز جان سه ته بندا نو ما خدا ما تیز کو لکه یا زک دې خو را سا کنه نو هغه بچ دا یا لکه نه ال کا ایک بار ازن میں دا خوب بیا کدان غران کی زی دا خوب میں ومنگا یو ڈراما تقریبا تصار نہ شروع چنو ظاہر خبر چ ماسوتانہ پور بہ یو ڈائیلاگ کلو کلو یو ڈائیلاگ بالکل نا گا لگ تیز کو تیز ہم کا سپر ہٹ لا اگر نرس بات استن ہاں جی دا سپر ہٹ زکا لاڑ جی ملے دا من اول پختو کیوں کا اگے نہ پس جی دا بیا منگا ہیڈ کوارٹر والا ویلے چیر دا تاسو اردو کې وکړي هغه به جو مونږ اردو کې وایو تمره سپر هټ لاړ ډیر تیز لاړ او هغه باندې ماته چې دینو پرایډا پرفورمنس یعنی صدارتي جایزه صدارتي او صدارتي ایوارډ چې کوم دی صدري پاکستان د طرف چې کوم ملاوي بس اخیری ایوارډ دی نو هغه ایوارډ چې کوم دی هغه ماته په دې ډراما باندې ملو په دې باندې ملو شو او هغه کتاب سره ډراما ماته څه کوي چې تاسو چې کوم دی نو شاولی او زرولی بوتلې اشه تم خور دی حکیم وی چې کوم دی نو دا چې کوي چې ډیر شي زهر ګنډي شي او دا غوړ تاسو په اردو کې هم کوي دا کی دا چې اردو کې دغه والا کنه خاص کر زمونږ دغه لک زیات تر پاپولر زکه دی چې دا ارې سړی چې راځي مړ وی هغه استن بچ نرسې والو کنه سره نوګه کې یو ځل ماته کمپیوټر نه چلے کستم راته وی نو دې په تو ته خو اکثر چې دی نو هغه د غصن وی کنه هغه نه شو ته دی وتی اخ پاس کمپیوټر الته ورځي هات به کی کا د جنستن وی دا غي لاس په ما صاحب راغلی نو بیا به غریب راغه دې ته بستن ونه جوړ ستن مې وته ولا ګنې به ته کله به خاله ده نو په خونه بیا وته کار صحیح صحیح نو به خاله نو وته به ایو بل استن بل اتونه یاره بابا وی اس میں جیسے کہ خبر کو نو ٹائم بڑیر تیر شی ڈیر بجے کم دن لاڈیر خبر پات ہم دی استاد سی ڈرامہ پر اتلا یو پروگرام پر اتو رنگ پر رنگ اوری کی زب فکر کم چھائی اخر کی بتا سو خلق تا چ کم شاعری ویلا پخو گوال بن اخر کی وا کر بل کی وا جے جی دا کو تقریبا تیر پہیر کے تیر پہیر کے تیر پہیر تیر پہیر کے مو بیا جے رنگ پر رنگ کے مو بیا پر رنگونو کے مو دا پیروڈیز بما کو پیروڈیز بما کو بتا سو یو بجے کم دن اخر کی بیو وا جو ملنگ رور ضرور نہ دغه شل سره اخو سندر اخو ملای یو بدل غونتی وا زما دغه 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 کتاس لند غونت زم زم کول شي وی هم خبر نه بند ملای دا اسی په خله و يم چې خطيريږي بغیر لتا وختو نه نه تیریږي کلا چستا خواگ یادون راشی کل چستا خواگ یادون راشی اغا وقتو نلگ خواگ تیری گی بغیر لتا وقتو ننا تیری گی ډیر مننه اسماعیل چای صاحب ډیر مننه خوب تاسو واشنگتن ڈی سی کې د امریکا سرکار کې ناشې د کانګرس ودانه مخه او یو تاسو بل کول غواړم چې بلکې تاسو دا چې کوم د کانګرس ودانه ته موږ مخامخ ناشې بدلو تلو کې او هغه دا چې هر سړی د شي دې ودانه تم نه وتی شي نه ته ګر چا پیره چې کوم د ګریل نه لګی دي دي اسی په دلته دا ګورو چې دا ګریلونه مړونه زکه نشي چې دا خلک په خبره پوي الګه دې خو باندې را نو خدای ست چې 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 په دې چې مړی کې هغه طرف ته باندې دي ځکه چې وته یې نو شو چې دې خو باندې را دي
حال ته چې ورته وې زمون طرف ته کنه دی خو باندې راځي هغه باندې راځو هغه وې چل دی دغه ته چل دی او په طرف وپی دا زنی خلک ټول لګي وې لکه ټول نه کوي زنی خو کوي او دلته هغه زنی هم نه کوي کنه صحیح دلته خو هغه زنی هم نه کوي بس وینا شوی چې دی خو نه نو صحیح بس نو شو کنه نو می نو صحیح ده ډیر مننه کوم اسماعیل چای صاحب یو جهان مننه چې ډیوی تم وخت ور پر طرف خبرې تر وکړې تاسو یو جهان مننه خوشاله اوسه خوشاله دیو سه ګړندې بس یو خپل ته د مخه مخه جی تا هو کیو د پښتنو دیو د بلی ګړې د پښتنو او د دنیا ورانه د کعبه د کنه کستا شکل نو ګور نو ډیوی په شکل کې دی ګور سمه ده هم د دې سره دې مرکه دې پروګرام واسه تر سیم د کانګرس ودانې مخه تناسو اسماعیل چایل صاحب امریکا سرخار واشنگټن ډي سي تر غلې ده زه وکیل خان تاسو نه سره د خپل پروډوسر عدنان رشید د ناخله اجازه چې چرته هم یې مریالي اوسه خوشاله اوسه ژوندۍ اوسه کړندۍ اوسه د الله پامان